ګران همزولو سلام علیکم. بیا هم د ژوند کیسو خپرونې د خپرېدو وخت را رسېدلی دی. خو مخکې له دې چې کیسه واورئ، دا ووایئ چې ملګري یا دوستان لرئ؟ پوهیږئ چې ښه او بد ملګري څه ګټې او تاوانونه لري؟ دا چې پوه شئ، راځئ په ګډه کیسه واورو. های های، تر باغم ډېره لاره پاتې ده. یوه شېبه به د دغه توت ونې لاندې د ویالې تر څنګ کښېنم او دمه به جوړه کړم. دغلته به کښېنم. اوهو توتي، ته یې؟ څنګه دې د چنار ونې په پاڼو کې ځان پټ کړی دی؟ اله، لاندې را ښکته شه. و توتي، دا ته څه وایې؟ چا په تا پسې رالېږلی یم؟ ته خو لاندې را ښکته شه، سمه خبره وکړه. وعلیکم سلام توتي، دا وزرونه دې ولې داسې زوړ نیولي دي؟ خیریت خو به وي؟ لکه چې ژوبل شوی که څه بلا؟ لږ مخکې له نوې ملګري کارغه سره ستاسې د ګاونډي ویلۍ ته تللی وم. خیریت خو و توتي، هلته مو څه کول؟ چکر ته تللي وو. کارغه ستاسو د ګاونډي صابون ور سره راواخېست. یوې ښځې زه په څپلکه وویشتلم. زه ښه و چې ژوبل شوی نه یې توتي، خو په تا باندې هم د شیلو بیزو کانه شوې ده. شیلو بیزو؟ هغه څوک وو؟ څه یې کړي وو اکا؟ الا نو کیسه یې راته وکړه. کیسه یې؟ سمه ده توتي، دا چې ته یې کیسه غواړې زه به یې درته ووایم. ښه، راته غوږ شه. ووایم اکا؟ کیسه خو داسې ده چې په یو لوی ځنګله کې د شیلو په نوم بیزو اوسېده. هغې د تتمو په نوم یوه نوې ملګرې پیدا کړې وه. یوه ورځ شیلو او تتمو د یګ له ډاره په ځنګله کې منډې وهلې او ډېرې وېرېدلې وې. او توتي، سهار به دې نور څه درخوږوم. هغوی تر یوې ونې لاندې ناستې وې چې دمه ونیسي. شیلو بیزو ډېره غمجنه وه. څه باغ مې وکړل، کاشکې مې د زیرې بیزو په خبره کړې وای. های های، نو زیره بیزو هغه څوک به او څه درته ویلي؟ د تا په اړه یې راته ویلي وه. هغه خو تا پېژنې. راته یې وویل چې له تتمو سره مه ملګری کېږه، له جنجال سره به دې مخ کړي. شیلو، د هغې په خبرو پسې مه ګرځه. د مفتو خوړو پیدا کول رد کړ دی. غلی شه تتمو، د مفتو خوړو له لاسه دې د ځنګله حیواناتو ته وشرمولم. اوس نو ما سره ملګری شوې، بس مزې کوه مزې. خطر دې پرېږده تتمو، که یک مو ووینې څه ځواب به ورکوو. ګوره شیلو، زه نه یم ملامته. که دا مفته خوندور خواړه دې نه خوښېدل، زما ملګرتیا به دې نه کوله. های های تتمو، چې یو ځل د یک له چنجال نه خلاصې شو، بیا پوهېږم چې تا سره څه وکړم. ته اوس دا خبرې پرېږده. څه یو خوندور خواړه دي، هله ونیسه وخوره چې وږې پاتې نه شې. اوس خو راسره شریکه یې. اوف اوف، نه پوهېږم چې دا بدبخته شیلو او تتمو بیزوګانې څه شوې. هغه دې پیدا مې کړې، څنګه ښې د ژونې لاندې ناستې دي او شات خوري. ته صبر، اوس به زه خوښ شم. تتمو، که یک راشي څه به کوو؟ شیلو، چرت مه وهه، یک مو نشي پیدا کولی. ته صبر، غلی غلی واشم او دواړه ونیسم، بیا پوهېږم چې څه ورسره وکړم. ای توتي، منتو نه تتمو، یک پرې ور ټوپ کړل. بیزوګانې ډېرې وډارې شوې، منډې یې کړې او له غذا یې وتښتېدې. لږ وړاندې یوې لوړې ونې ته ور وختلې. نور به دې نو څه سر درخوږوم توتي، یک ډېر په کار و. تر ونې لاندې ودرېد. بیزوګانو ته یې وویل چې سزا ور نه کړي تر هغې به له دې ځایه لاړ نه شي. تتمو ډېره ورخطا وه او یک ته یې زارۍ کولې. خیر دی ایګه، خیر دی، ما خو پېژنې، کار مرسته راوړه. خیر دی. اوهو، پېژنم دې، خو خوښه وې، خو اوس هېڅ باور نه در باندې کوم. خدایه، اوس به
باید بکو. خیر دیگا پیه میکنه چی کور نلارشم. نه نه نشیرم نخلاصی دلائی. شیلو ایت تزاره مکوا نشیمونی ولی. شیلو اصی می پتا باورو که ماویل تو دیره کندی زوی و خبر نوم چی تو تدمو ملگری اوز بزنر سرا گورم. شیلو اوزی چی در سرا ایم دیه چا پی کسرا که مکیگا دایگو چی مچی کزم نتری دارگی یو بل سکوانایشو اخوانده و خوانده با پیدا کو. تدمو شیلو دی تی دیلار نلرای راه کتشای کن پاس مولی تندر خیجم والا کرن اخلاسی شای. الا باید بود تو کن ایت را خیجی. نه یو دا قصر بود بود تخفا. نه نه آخه دویده این خطر بقاتا اخرم خیجی تو خبکتم. الا وای مراشوام وای وای الا الا خیبینی تا جبلی بودی تارویکم حالا تاسمو مراش نبودا. زا زم راست ورسره نشن کولای سم توپا دو هلی وزو خو سلیوانه لیم چه سال غور زم پا خطر کی وچه وم. خیفی تاسمو تو خو سلو من گری دوتر نرگو یاو لاس نکنی گلی کماتا شو لاس نلویگم. زا خپل کار دکوا. وای وای خپل کار دکوا کشو چرا اول ویدی؟ اوز بسر در سر گورن اولی داشی کول ها؟ خیلی دیگا تو مرا توایا آخ آخ خوکم مکش و دست کمی آخ بس کشارم ها شیلو بیزو دیخپل و کارون و سزا با اوز مبینی حاله امراستا مکی امراستا شیلو داده در اخلاف حاله ایگا شیلو خوش تا حاله توتی دا غک دی زیری بیزو آقا دی شیلو پخانه ملگره و کلی چی ولی دل لیک سر پا جنجال وستی دا اما آقا و چزره ور تا بد شو ور اغلا غختل شیلو لیک نخلاس کری. آقا شیلوی بیا لیک نخلاس کرد کنه لیک نه. توتی زیری بیزو یک تا دیر زاره وکری چی شیلو تا سو نوائی خو یک دیر پا قار و دی زیری خبره مو نمنلا اما آقا و چه شیلوی بوتلا و پی و غار که بندی کرد. اشمی چرا شیلو بیا تاوشو لکا بیا؟ نور بده نو چه سر در خوگوم توتی دی زنگله طول ایوانات هل تا ورقلن چه شیلو لیگ نخلاس کری خو یک دیر پا قار و ای ایواناتو دانن سهار شیلو لخبل ملگری تطمو سر دما کرا راقلی و او طول شاعت ایران پکلن زده او بکم ها؟ تا سیرت او آیای نه شکره که بینا باید سزا بینی تا سامد را چی بیرد از مو سلام ملگریم اخو ما خلاف نتکری چپ چه شیلو ما پوچ زحمت للری زای نخپل و باچان و تا غشات را اولیو او تا سیراغ لیا و غم را نقلا کلل ولی مداشیو کلل او سواب راکا ایگا سبانو شات تا راورم خیر ده خوشی میکه. نه نه زپو هیگم پو دی چل غالی را نو تختی دوم را چلاکه پلین مگده چی مرشم دخپولی پکیه لاش میبکم تا تا باشاتم راورم دا سی پاسانه زن نه چی را نخلاس والی تو باید خپل سزا ووینی یوه و نیمت که زمد لکور گازاری وره کشوی اما خواه اغام شیلو ور سر وریدی. نه نه سویا ما گازاری نیزی خلا گری اسی پا ما تو مات مکوی پینزو رازی که گیج زمد لکور یو خایستا منگای ورک شوی دی اتمال اغام شیلو ور سر ورائی دی های اسی می ویل شیلو دیر خوا بیزو دا ای خری بیزو دا دریم یزی که گیچی تاس بوزم مامل گری شوی دا والا ټول غلامی په ماډ هوی کې دا شي تاسو موږ لا کړی وی شیلو دا ټول کارونه ستاسو د ملګری دي دي تاسو موږ درس لا یادوم باید دې زنګل مو وشړو زه دا څنګه ولا ولا شي ام صبر کړی وی اکا دا څو کوچوي نه دا څنګه ولا ولا شم دا څنګه توتی دا غږ دی امغه زیړی بیزو دیگه سر تپی و او مخیم پرسیده لی و حال تا چه ورقلا و ایلی داستون زاسان حال که ولیشم بایی اکا ولی پا زیری بیزو تشوی و ها چه؟ سر بده چه در خوگه هم یک او نور ایوانات ما ایران و لزیری بیزوی هم داو پختل چه ولی پا دی حال شویده او سی در توایم چه ولی تو دی حال شوم؟ خ
پوهیږه، ته لومړی شیلو خوشی کړه. ولې؟ سم غواړې د شیلو ملګرتیا وکړې؟ دا نه خوشی کوم، غلا یې کړې غلا. ایږه ته دې ما شا درته راوړل، په دغه پلاستیکي کڅوړه کې دې هوا اخله. اوهو، څومره ډېر شات دې راوړی دي. واو، ډېر خوندور شات دي. خیر اوسېم. اهلا ایږه، شیلو خوشی کړه، خیر دی. سمه ده، وعده به کوي چې تر دې وروسته به غلاوې نه کوي. وعده کوم، بیا مې توبه ده. توبه ورځه نو شیلو، اوس چې پښمانه شوې نور نو څه نه درته وایم. ورځه نو شیلو چې لاړ شو. خیر اوسې زیړې چې زه تې له یک نه خلاصه کړم. ستا سره هم خو داسې پاسي ویلې او زخمي شوې دي. ته مې څه ولیدلې که جنجال اوښتې؟ نو لاړه مې بغونه کې مې شهاد پیدا کړل. ما چې یې تمیرې وې وی چې چلم یو ځای لبونه مې راولوېدلم شوبلم شوب. ما ویل تا ته هیڅ کله بنده خلاصه کړم. خیر اوسې زما مهربانې ملګرې، تا څومره ښه راسره وکړل. ته خو زما ښه ملګرې، ته څه ویلې مې وچلې تتمو سره ملګرېتوب مه کوه، ته جنجال راړوې. خو تا نه منله. کاشکې مې له هغې سره ملګرتیا نه وای کړې. اوس ټول حیوانات ما ته د غلې په سترګه ګوري. دې بدې راسره وکړل. زه پوهېږم چې ته ښه بیزو یې، خو له بدو ملګرو سره چې ګرځې خامخا به له جنجال سره مخ کېږي. خوښ چې خپل غلطۍ ته دې پام شو. او توتی، یک او نور ایوانات پوش ویل چه شیلو دی تطمول ملگرتیا پخیمانه شوی ده. اما آقا و چه بیرتا ورسر ملگری شویل، اغیه تای خواده را وڈل او دی پخی علاجیم وکرد. اوی، که زنو بدکار اغا سران نوی کرزی دلی، نو هاگه خزی با پتاپلاک نویشتنم پتاپلاک. آفرین زما و خیاره توتی، خشو چه تا دیم خپل غلطی و منلا، لخه ملگری سر با پخنو میادیگو. خو له بد ملګري سره به د خلکو بدې سیږو او یې څوک به باور نه راباندې کوي. ډېر ښه کوې توتي. ځه نو په مخه دې ښه شه زما شین وزریه توتي. ګران همزولو، دا کیسه مو چې واورېده د افغانستان په تعلیمي موسسه کې نصرت الله صمیم لیکلې او جوړه کړې وه. زموږ نړۍ، زموږ راتلونکی.